حدیث مبارک وقصہ وہ تمام دنیا کے تے اللہ و دے رسول نباد دویم نمبر تا مقام تے خزد و پورا خون مقام زیادتا ہے تے پلور و دے عدن ہم مقام زیادتا ہے سکا چے خزد ایسا یا لیدی اے خزد کا خون دے نروزی شو اللہ بو دے نروزی وی کا خون دے نخفاو اللہ بو دے نخفاوی او سڑی تا ایسا یا لیدی سڑی تا یا لیدی چے کا عدن دے نخفاو اللہ بو دے نخفاوی کا پلور دے نخفاو اللہ بو دے نخفاوی کا پلور و عدن خوشال وال اللہ دینا خوشحال دائے کپلور و عدی دینا خفاول اللہ دینا نرازہ دائے ایزت من پا معاشرہ کے زنانوی تا اللہ دیر مقام ویر کڑای ویس یہ وروا دا مقام برزا چیر تزدہ کوام دا بودا سی و خڑا پڑا مدرساوی پو دیکھے وہ موتا حیاء رزدہ کی گی پو دیکھے وہ موتا انسانیت رزدہ کی گی تے مونا وہ انسان جوڑی گی کچرتا میں علم نو کڑای تے علم دے علماء سامن نسبت نو تے علماء نمی نفرت ہو تے علم نمی نفرت ہو تے قرآن میں منڈے والے دے بو او دے اے حیوان کو مانس کی زکا فرق نشتا چی ولتا قرآن یہی چی فرق نشتا دا بلکہ دے زنورن ہم بے بدتر دی اگا خلق چی سک سکی قرآن بندے عمل نکی دو اے عزت منے دا بو متو سکو دا زنانازی چی کلا مدرسے تا ولا گلا اے دے بو تو تا دارس نکی چی پکیر کے بو سرنگی جوان تروے پکیر کے بو پردہ دی چانا کیو دی چانا بی نکی پکیر کے بو دی چاسر سرنگی خبرے کے لیورن وہ پردہ کے کا نبی کے کہ ترہ بچی نہ وہ پردہ کے کا نبی کے دے ماما بچی نہ وہ پردہ کے کا نبی کے دے خزے اگا دے خزے اگا دویام نمبر تا چکن اوخ کئیوی دے اگا نہ وہ پردہ کے کا نبی کے تو چکلا دے عالم دے بچائی نہ جوڑا کڑا وہ کیر کے وہ دا طریقہ دے رزدکوی او تو تا وہ یہی چھ خوان دے چکلا دے بازار نہ روکلو مستگار ٹیم دے رسول اللہ مبارک فرمان دے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ حبیب فرمائی یو خوان مزدگار پیم کیر کرو گلو مزدگار پیم کیر کرو گلو تمام اوریزی مزدرا کری دو تمام اوریزی پزون خلے بیا ولی دی تمام اوریزی سکری دی دے بلچا سپک علق بردش کری دی تمام اوریزی دے پردے خلق غصے بردش کری دی تمام اوریزی دا تک سپین مخ تک تر اڑولا دے تو دے مزدر دو پورا دے ہم دے ترسم چی دوتا اسلام سرنگ مقام دے رکڑے دے خبر طبیار سم چی خوان دے مزدر غندے چلی گی تولا ورز مزدر آکی او تپو کیر کے ملک غندے نستائے مشر غندے نستائے او پو جنت کے ہم دے چولے دے حور سردار آئے اے عزت من روشائی دے خبر تا رسول اللہ مبارک فرمائی چی کلا دا خوان رغلو کیر تا او دے خز خوان تا خندا وکڑا مسکای وکڑا وروی خندل خوان خز تا وخندل دے اللہ پر ذات میں دا قسم بھی رسول اللہ مبارک فرمائی تو دے خندہ بندے اللہ دمرا خوشالا شی چی دے سڑی پا اعمل نما کے ہم او دے خزی پا اعمل نما کے ہم دے قبیل عمرے بروبر حجر اللہ دے تولی کی اے عزت من نن دے خپلے خزی سرا کلی گزارا وکا نن ظلم ماکا نن زیوتائی ماکا نن زیادت ماکا نن ہر یو سڑائی رو بلے دے خپلے خزی سرے ظلم شروع کرے دے کانا دے شروع کرے دا سے دو کانا دو پو وڑے وڑے خبر کنزل و تکی کا نہیں کی پو وڑے وڑے خبر وہی کا نہیں وہی ویلی چیز دے قرآن نا خباریا قرآن سے یہی فعزوہن وحجروہن فی المضاجع وضربوہن فإن اطوانکم فلا تبغوا علیہم سبیلا قرآن دے ہر سے طریقہ خالی دو احادیث دے ہر سے طریقہ خالی دو ایوہ خزن فرمانی دو اے سڑی وی وروائی دی میڈیا پر توسط کی عام وروے مکتا اکثر شکایتین دار سی چھے خز سر خواندون ظلم کی اللہ کا خز دینا فرمانی وا دے بود سا کہ اوان نبو کتاک نرو خلے اوان نبو لوڑ نرو خلے اوان نبو سیکے و دے اللہ تے برید نکے فعزوہن بیسوی توکا نصیحت وی توکا بے کو خبر پوئی کا بیسکا دا سے وی توئی چھے دا سے ماکا پو دے کسی پوئی کا پو کیر کی اگا خلق در بندے خوندی اگا لیورین در بندے خوندی اگا انسان بھی در بندے خوندی پکیر کے پوئیے کا کبھی آنا سمجھا دویم نمبر تو قرآن سے یہی فعزوہن وحجروہن فی المضاجع فلا بسترہ میں نگوشی کا دا سے نا چی بیائی کورن کوئی قرآن یہ طریقہ خالد وحجروہن فی المضاجع فلا بسترہ کٹ میں نگوشی کا کبھی آدھو کدانا بیائی خبر نمانلا وزرگوہن دریم نمبر تا وال رو غلی دی او دے وال تشریح رسول اللہ مبارک کردو صلی اللہ
الله علیه وسلم رسول الله مبارک فرمایي چې کله ښځه وایي فرمان برداري دې نه کړي، اطاعت دې نه کړي، نو د ښځه به داسې نه وایي چې په لاس به یې په لوړ ووایي، نه په خپل لوس به یې وایي. یو شرط ده په لوس به یې دې پوره وایي چې ته کله دې ته سپړه ورکوې چې دې خوږېږي چې تو لوس ته هم پته لګېږي چې څومره سپړه مې ورکړه. او دویم نمبر ته رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه وسلم د سپړ به داسې جګوې نه ډېره بلکې د خپل سر مطابق به سپړ جګه کړي چې ډېره یې خوږ نه کړي. ای زناناوې اسلام څومره مقام در کړی. ای زناناوې خاوند ته د چار هر وخت یې چې اطاعت یې وکړه او تو ته یې چې فرمانبرداري یې وکړه. د نن هر ښځه هر خاوند ولې په خپل منځ کې مشکلاتو کې ګرځي تاسو ته یې پته دو وجه یې دا چې د علم نه لري یم، وجه دا چې په کور کې مې بچی عالمان دو، وجه دا چې د مور زنانه هغه د علم نه لري دي، مدرسې نه لري دي، ځکه هره ښځه هر خاوند په مشکل کې سره ګرځي. او دویمه پهلو د روایت ورپسې مخکې روایت مې بیان کړو. په هغې دویمه پهلو کې دا دو یو خدا چې د عمرې برابر اجر الله درکوي. دویمه پهلو یې ډېره خطرمنه دو، ډېره عجیبه دو. ښځې ویې ورویې ټولې او سړی یې ویې ورویې ټولې. د الله حبیب فرمایي صلی الله علیه وسلم یو سړی روغلو تمامه ورځ یې مزدرا کړی دو، تمامه ورځ یې د بل چا لوس لوندې څه کړي دي، سپکې هلکې برداشت کړي دي، په زونې یې خویلې بویولې دي. نو په دې ټیم کې څه وکړل چې کله مفهوم ټیم کې مزدګار کې خاوند کیر ته روغلو ښځې خاوند ته څه وکړل په ټنډه کې ترخه ټنډه یې ورته ونیوه. نن سبا خو اکثر مهنګایي ډېرې دي، که لوس یې د سمنې نه ډک وي نو بیا ښځه خوندي، او که لوس یې د سمنې نه ډک نه وي بیا ښځه ټنډه یې نیولې وي. ګاډې واډې خبرې یې نه وبوسي اخو یوه ادې ګله دو چې څه کي چې د بچي مخ کسي چې مخ یې خوشحاله دی که نه دی خوشحاله. ای ادې ګله تو نمبر دی خو تو هم ارسم د تو مقام هم بیان کوم خو دلته ټیم مختصر دی. د الله حبیب فرمایي صلی الله علیه وسلم کله د خاوند روغلو او دې ښځې د خاوند زړه ته توک ورکړو، دې ښځې د خاوند زړه ته څه وکړو تکلیف یې ورسولو، یا یې سپکې هلکې ویلې، یا یې جګړه وکړه، یا یې ترخه ټنډه ونیوه چې د زړه ته تکلیف په ورسېدو. ای د تمنې د الله د حبیب فرمان دی صلی الله علیه وسلم میرو پلور مې د وینه قربان وي چې دغه ښځې ته الله دومره په غوسه شي کما یلیکو بشانه، دومره غوسه شي چې که چېرته د دې ښځې او یا کله عبادت وي الله به یې سیا کړي چې ته خپل خاوند نافرماني ویلې کوي او د خپل خاوند ته تکلیف ویلې ورکوي. نن عزتمنې په هر کور کې دا مشکلات شته که نه شته؟ نن خو ته د جنت سردوره الله جوړه کړې، الله دې ته یې وقرن فی بیوتکن په خپل کور کې کښېنه. نن اغیار مکته یی، نن د موبایل په توسط اغیار لګیا دی مکته یی چې اسلام ښځې ته حقوق نه دي ورکړي. تاسې نه تپوس کوم چې یوه ښځه په خپله مزدره کې زوم ته ګټي دا حق صحیح دی او که دا حق صحیح دی چې خاوند ته وایي چې په تو واجبه دونې ته به روزیر ګټئ؟ جواب ورکړئ دا کیم حق ډېر صحیح دی چې په خپله مزدرا کې په خپله مستریتوبه کې په خپله په بازار کې د یوه سړي غوندې چارې کې او خلک سپکې هلکې یایي خلک په بد نظیر ورته کسي. دا ښځه بهتره ده او دا د اسلام حق صحیح دی، د کفر حق صحیح دی که د اسلام دغه حق چې په کور کې کښېنه سړی به مزدرا دې درکړي او تو ته به مفهوم ته داسې ملکې غوندې روټۍ درکوي. کیم یو حق صحیح دی؟